السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای پنځشنبه د څوار لسو دول مریض کال د قوس د میاشتې دویمه چې د 2023 میلادي کال د نومبر د میاشتې 23 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمانداني څخه 240 تنه افسران فارغ شول. د ملي دفاع وزارت د تعلیماتو او پرسونل معاونیت اړوم د حضرت ابو عبیده بن جراح ملي دفاع پوهنتون د پوځي اکاډمۍ له 14مې دورې څخه فارغ شوي 240 تنه افسران د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړې د ګډو زده کړو قمانداني له 4 میاشتنیو عملي او مطلقي زده کړو څخه نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. د تعلیماتو او پرسونل معاونیت مرستیال مولوي باز محمد حمیدی فارغ شو افسرانو د مبارکۍ ترڅنګ زیاته کړه چې تاسو د اسلامي اردو په صف کې دنده د تنخوا لپاره نه بلکې د الله د رضا او اسلامي امارت خدمت په موخه ده په پوره اخلاص او امانتدارۍ سره یې ترسره کړی. همداراز له زده کړو پوځي فنونو څخه د جهاد او اسلامي نظام څخه د دفاع په برخه کې ګټه پورته کړی. قومي سمتي او ژبني تعصب څخه ځان پاک او ټولو افغانانو ته د مینې او ورورولۍ غېږه خلاصه کړی. په پای کې یادو افسرانو مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې په هر ډول شرایطو کې د هیواد له اسلامي او ملي ارزښتونو څخه د ساتنې په موخه سرښندویانو ته چمتو یو. ونډه د بریلیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. حامد کرزی وایي د نجونو ښوونځي پرانیستل اساسي اړتیا ده. د هیواد پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی د هیواد پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی یو وار بیا د نجونو د ښوونځیو پر پرانیستو ټینګار کړی. نوموړي تیره ورځ د ایران د بهرنۍ ستراتیژۍ له غړي ډاکټر مهدی مصطفی سره په کتنه کې ویلي چې د افغانستان د پرمختګ لپاره د نجونو پر مخ د پوهنتونونو او ښوونځیو پرانیستل مهم دي. هغه یو وار بیا په هیواد کې د تلپاتې سولې او ثبات لپاره د ملي خبرو اترو پیلول مهم بللی دي. د یادونې وړ ده چې حامد کرزی تر دې څو ځله وړاندې هم د نجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو پر پرانیستو ټینګار کړی خو اسلامي عمارت تل ویلي چې د یو مناسب چوکاټ له جوړېدو وروسته به نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل شي. بندرونو کې د سټانډر ملي ادارې دستګاوې زړې شوي او د نفتي توکو ظرفیت سم نشي تشخیصولی. د افغانستان د نفتو او ګازو شرکتونو ملي اتحادیه وایي چې په بندرونو کې د سټانډر ملي ادارې دستګاوې زړې شوي او په سمه توګه د ګازو او تیلو د تشخیص ظرفیت نه لري. دغه څرګندونې د افغانستان د نفتو او ګازو شرکتونو ملي اتحادیې رئیس سید محمد کریم هاشمي په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال وکړې. نوموړي وویل چې د ځینو بندرونو له لارې به یو شمېر سوداګرو بې کیفیته تیل هم وارد کړي وي خو ټول سوداګر بیا مکسر نه دي. هغه زیاته کړه اساسي ستونزه دا ده چې د نورم سټانډر له لورې چې په بندرونو کې کومې دستګاوې نصب شوي دغه دستګاوې زړې شوي دي. هاو سل په سلو کې د ګازو او تیلو د تشخیصولو ظرفیت نه لري دا اساسي ستونزه ده. هغه وایي چې سټانډر ملي اداره دې د ټولو سوداګرو ستونزې حل کړي. نوموړي وویل هر قانون او سټانډر چې د دغه ادارې له لورې نافذ کیږي او یا مقرره چې موږ ته راکول کیږي د افغانستان په شپږو بندرو کې په ټولو سوداګرو یو شان تطبیق شي او موږ هیله لرو چې دا کار وشي. هاشمي زیاته کړه چې ژمی راتلونکی دی او د افغانستان خلک اکثره غریب دي نو دوی پلان لري چې ډیر ګاز او تیل هیواد ته وارد کړي سو په ژمي کې خلک له ستونزو سره مخ نشي. هغه په هیواد کې د نفتي توکو د بیو لوړوالي په اړه وویل چې موږ نفتي مواد له بهرنیو هیوادونو په ډالرو اخلو له ټولو ګاونډیو هیوادونو پرته. له هغو هیوادونو چې ګاز او تیل تولیدوي په افغانستان کې قیمتونه ارزانه دي حتی زموږ د ګازو سوداګر ګاز په تاوان پلوري. هغه دا هم وویل چې اوسمهال په افغانستان کې د تیلو او ګازو په برخه کې احتکار نشته نو ځکه قیمتونه هم ثابت نه دي. پوتین وایي د افغانستان او د سیمې د امنیت په اړه مې د تاجکستان له ولسمشر سره خبرې وکړې. د روسیې د تاس دولتي خبري اژان د راپور له مخې ولسمشر پوتین ویلي چې د سې شنبې په ورځ ناوخته یې د تاجکستان له ولسمشر امام علي رحمان سره په لیدنه کې د منځنۍ اسیا د امنیت په اړه خبرې کړي دي.
پوتین په هغه اعلامیه کې چې تر مجلس وروسته خبره شوې ده ویلي په منځنۍ آسیا کې د امنیت په مسله خبرې وشوې په ځانګړې توګه د هغه مسایلو په اړه چې په افغانستان کې روان دي په دغه اعلامیه کې راغلي چې په ټولیزه توګه د خبرو اترو تمرکز د سیمه ییزو او نړیوالو مسلو په اړه و تیره ورځ د روسیې ولسمشر له خپل تاجکستاني سیال امام علي رحمان سره په لومړۍ کتنه کې وویل چې دوی به د افغانستان پر امنیتي اوله درجه مسایلو خبرې وکړي ولادیمیر پوتین زیاته کړې وه چې دا خبرې د ډله ییز امنیتي تړون د سازمان د غونډې په څنډه کې مهمې دي د ډله ییز امنیتي تړون د سازمان د امنیت شورا غونډه په بیلاروس کې د نومبر تر درویشتمې نیټې پورې دوام لري ازبکستان د افغانستان د ریل پټلۍ په 50% تخفیف جوړوي د ریلوې مجلې په خپل یو تازه راپور کې ویلي چې د ازبکستان د ریل پټلۍ دولتي شرکت لخوا د افغانستان نږدې 50 کیلومتره ریل پټلۍ په 50% تخفیف جوړیږي په راپور کې ویل شوي چې د ازبکستان د ریل پټلۍ دولتي شرکت ازبک ریلوې لخوا به د حیرتان مزار شریف د ریل پټلۍ چارې پیل شي دغه شرکت د 50% تخفیف په نظر کې نیولو سره ویلي چې د یادې پروژې لګښت $6 میلیونه دی بلخ ولې وړاندې د اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد ویلي چې په افغانستان کې د حیرتان مزار شریف ریل پټلۍ چې 50 کیلومتره اوږدوالی لري د بیا رغونې چارې به یې ډېرې ژر پیل شي تېره اونۍ د اسلامي امارت د صنعت او سوداګرۍ وزیر له پاکستان او ازبکستان سره د افغان ټرانس ریل پټلۍ په راتلونکو پړاوونو درې اړخیزې سوداګرۍ او ترانزیټ د سیمه ییز اتصال پر ستونزو او اړوندو مسایلو خبرې کړي دي په اسلام آباد کې د اسلامي امارت سفارت د سهشنبې په ورځ پر اکسپانه لیکلي و چې د افغانستان پاکستان او ازبکستان په درې اړخیزو غونډه کې د اسلامي امارت د صنایع او سوداګرۍ د وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ یو پلاوی ګډون کړی به او د ټولګي وروسته راپور دا چې د پاکستان سترې محکمې د عمران خان د ضمانت غوښتنه ومنله د پاکستان سترې محکمې د چهارشنبې په ورځ د لیندۍ په لومړۍ د زندانی شوي پخواني لومړي وزیر عمران خان د ضمانت غوښتنه ومنله دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ یوې بلې محکمې د دولتي رازونو د افشا کولو په تور د هغه محاکمه ناقانونه بللې وه د کرکټ دغه پخوانی ستوری له بیلابیلو قانوني لارو چارو هڅه کوي چې له زندان خلاص او د فبروري د 8 نیټې د عمومي ټاکنو په کمپاین کې د خپل ګوند رهبري وکړي هغه ټاکنه چې د عمران خان سیال یو بل پخوانی لومړی وزیر د ګټلو هیله لري دغه یو اویا کلن سیاستوال په تیر اګست کې په ناقانونه ډول د دولتي ډالیو پلورلو په تور چې 2013 نه تر 2022 کال پورې د لومړی وزیرۍ پر مهال یې ترلاسه کړې وې په درې کاله بند محکوم شو د هغه وکیل نعیم پنجوتا ویلی چې سترې محکمې د نوموړي د ضمانت غوښتنه منلې ده نوموړي په اکس ټولنیز شبکې لیکلو چې د محکمې پریکړه به په راتلونکو ناسته کې د دواړو خواوو د دلایلو له اورېدو وروسته واورول شي تر اوسه د راتلونکي ناستې لپاره کومه نیټه نه ده ټاکل شوې هغه زیاته کړې چې ستره محکمه به د دغې غوښتنې په اړه له حکومته معلومات وغواړي عمران خان په 2022 میلادي کال کې له پارلمان څخه د باور رای په نه ترلاسه کولو له دندې ګوښه شو نوموړي هغه وخت ویلي و چې د لوړ پوړو پوځي ګمارنو پر سر له جنرالانو سره تر اختلاف وروسته له دندې ګوښه شوی دی همداراز خان او د هغه ګوند مرستیال شاه محمود قریشي د پاکستان په چارو کې د امریکا له مداخلې هم یادونه کړې وه او ویلي و چې د امریکا په غوښتنه د پاکستان پوځ د خان حکومت ړنګ کړ که څه هم خان نشي کولی د فبروري په ټاکنو کې د محکومیت له وجې ګډون وکړي خو ګوند به یې د نواز شریف له ګوند سره سیالي کوي نواز شریف تېره میاشت له 4 کلنې جلا وطنۍ وروسته هیواد ته راستون شو د پښتو میډیا درنو لیدونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه له توجه او غوږ نیونې مو یو